وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی و کس راگے ورتوی یا رسول اللہ چی دا اللہ نا غوالم نسبہ ویما چی دا اللہ نا سغوالم نسبہ ویما و دا سمر ناشنا سوال دے او دا سوال کی گی دا آغا چانے چی آغا وحی دا اللہ بیانے دا دا جواب پا دی که بزرب برابر شک آغا نی اے دا اللہ پیغمبر زی چی کر دا اللہ نا سغوالم نو سبا ویما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی وی توایا اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی ورزقنی اللہم اغفر لی یا لما اوبخا وارحمنی پا ما رحمک وعافنی ما لعافیت راک ورزقنی ما لپراخر زکر راک سو خبری شو چا تیرا دعا ہاں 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 چا تاریخ ہاں حسان ہاں وعافنی ورزقنی ہاں تو سلور خبری دی بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شمار کردی بودی گوتو بیسو ویدی توقی دخا ایدیه برم در روایت تتوی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرد سلور شمار کردی چی اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی ورزق دا دعا گوری سجده کی و تاجودو کی یعنی سب دا دعا ندر صرف دا پیغمبر ویزنو اما فا انا هاولائی تجمعو لک دنیاک و آخرتک چی دادی دا اللہ نوگو اختنو دنیا دیموشو و آخرت دیموشو اسم پاتی نشو یعنی تاسو ما تا یو شے نیشے خوئے چا اگر دینا بہاری سوچو گئی زا چی سی شے دی ذہن ترازی ما تو ہوئے ودا پا دی دعا کی نیشتی تا اللہ تا دو یا اللہ ما اوبخ او پا ما رحموک تو حرسی دی راجی مکنو چا اللہ اوبخری رحمی دبانوک آخرت ہوتا تا ملاوشو عافیت راکے یعنی روغ صحت روغ بدن دا مصیبتون دا دین ملے رسات او پراخ رزق راک رزق یوازی دے خوراک تنوی اللہ در طرف نیسی دا رزق یعنی بچی راکا دا خوراک پراخ خوراک راکا مال لاک ارسی جیتا خوراک نو تا پاتی سکو سپاتی شو ورسی دیو گوخت دیر قیمتی دعا دے یاد ہے کی اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی ورزق پس سجدہ کی پا مقب ار منزل کی چی سجدہ کی یعنی کم سے کم چی پا منزل کی پا یو سجدہ کی وے او اللہ یو پر قبول کینو اللہ تعالی دنیا ہم درکڑا او اللہ آخرت ہم درکڑا خدا حدیث محصر پا رہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گوتو شمار خا یہ روایت کی دی سے رازی امام ابو داود امام ترمیزی راوڑے دے براء ابن عزب رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخپلو گوتو اشارو کرو و اصابعی اقصر من اصابع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوی زمان دا گوتو گرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گوتو نلندی سبحان اللہ دا دین منگ تا دیسی را نقل شوی دا گوا او نن سبا باز رویزی دا روایت تنوی دا دی سپت لگی سپت لگی نا راوی تا تا داموی چی پیغمبر پا گوتو اشارو یدی سے کل سلسلوار دا سنت لارشی بیچی دی صحابین اگر تابعی بینی اگوی براء ابن عازب اشارہ کردی و اشارہ دی سے کردی و روایت تا تم بینی اشارہ دا تم بینی دا دی سے دا دین دی سے نای جیسے پاتی شہدی دا پر اللہ سڑی پیدا کردی دا گوی پا گوی دی دین ساتنا کردی دا چی دی سے دی عام و خلق تا دا دین پاتی وی یو سڑے غریب دے خپلی مزدورین نیرے پارے گا دے برے دین سے خیال ہو ساتھی تا سو سا خبری گئی چی دے حدیثون سا قصہ دا یا پا قرآن بنی چاہی اترازات و کرو یا سا شبیو سن خبری کرو و شربو غم دے نوے نظام رووتو اقامی گرانی شوی کپیل دا ہوئی گاڑے کتا شوی زبر شو دا تیری دین حفاظت سنکی سلو اللہ حفاظت اللہ حفاظت کی سبب سدے پا دی زمکی پا دی مخبانی اللہ سڑی پیدا کردی دی رجال
هغه دري دین کي ساتي ته خبرو مني ته خو د بچو سره او د دنیا سره او دې کې مصروف یې او دکان دی او تجارت دی او مزدوري ده او ټیکه ده دی اړي ده دغې کې نښتې خو داسې سړي الله پیدا کړي دي چې هغوی غم د دې سره یي چې دا دین حفاظت وشي او دا دې خلکو ته ورسي ته تې خبرو منې او نه تې ته خبرېږي او کیدی شي ته پسې خبرې م کې لکه دا بس چې کینې مجالس کې علماو پسې خبرې م کې نو کیدی شي ته پسې خبرې م کې سپکې سپورې پسې م وې او ته خبر نه چې دا څومره غټ کار کوي نو اوس دا برای ابن عزیب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کړې وه په ګوتو وی زما د ګوتې د هغه د ګوتو نه لنډې وی اشاره به یې کوله وی چې لا یجوز من الضحایا کله چې قرباني کې نو د یو څو قسمه څاروي په دې باندې قرباني نه کیږي نو په ګوتې دې شي شمار کړه العوراء البين عوروها اغلند چړونواله ښکاری په دې سروي قرباني نه کی والعرجاء البين عرجها او اغه ګډ سروي چې ګډوالي ښکاری والمريضه البين مرضها اغه بیمار سروي چې بیماری ښکاری والعجفاء التي لا تنقي اغه کمزورې سروي چې اډوکو کې اغه مغزوم ختم شوی نو د شماري په سکرو په ګوت په دې باندې سړی پوهېږي لکه تاسو یو سړی وګوره دا واضح ده اوس تاسو داسې لېږي زه وایم ګوره چې بیمار څاروي ګوډ کمزورې ړون دا تاسو واورېږم زه تاسو داسې وایم یو بیمار څاروي باندې نه کېږي چې بیماری ښکاري نو ګوډ چې ګوډوالی ښکاري نړون چړونواله ښکاری نو ډېر کمزورې کم یو ډېره واضح د چې د ګوتې د اشاره ورسره وشو دې سره خبره واضح کی او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه